بسم الله الرحمن الرحیم د خپل د لاس د هر نظارې گا چې په لاس کې د هنر وي نه به محتاجی وي او نه به خپل سی وي په سرکاري دفتر وګرځي عرفان کینا عرفان جی ایس ایم اوس پتا سوې چې دا یو نوم خو ټیک ته عرفان دی خو تا جی ایس ایم مو سره څه قدر مونو دا هم درته ویم د عرفان جی ایس ایم په نوم د ده یو سیټ اپ دی او دلته کې د آی فون حوالې سره او چې کوم انډرایډ موبایلز دي دا یې حوالې سره ډېر لوی کار کوي دا مرګرې قدر مونو عرفان سره تړلې دلته کې بلا شاه زلمی او ځوانان دلته کې ناست دي او مختلف د موبایل چې راځي دا غیر پیرې کوي دا و چې په کوم سیټ اپ کې زه ولاړم دلته کې ټول د آی فونو کار کیږي قدر مونو موږ خاصې موبایل دکانونه مو کتلي دي خو یو 3x4 یا 4x5 فټ په یو ورکوټي دکان کې هم سره یو څو موبایل په شوکیس کې لیدلې دي خدا نظارات لکه شان جدا ده قدر منو د عرفان وینا ده چې د دې ځنا په سونی نه بشمار شاګردان دمو د دې ځنه تری دي او هغه اوس خپل دکانونه کلو کړی دي او ډېر په کلو مټ خپل مزدوري ځان لګټي قدر منو موبایل د هر سړي ضرورت ته تر دې حدا پورې چې دا کاکاجي چې لاسي رپیږي هم به هم په لاس کې یو موبایل او هغه ماشوم چتاره رشین کړی نو هغه چې چپکې نو هغه به هم پلاس کې موبایل ورکې سه به صبر ته ویم چې چرته انسان وی موبایل په سر ضرور وی عرفان یو جهان مننه ادارا ته وای بچا چې زبا په مختصر ټکو کې دوه ما چې کله ستاسو آی فون بیخی کار پری دی او د هر سنوزی او بلا انجکشن وته وای بلا میډیکیشن یو کې بیا هم چې دیسا نه لی نو صاحب بدل تک دا عرفان جی ایس ایم په دکان کې اخلي دا د آی فون یو آی سی یو دا عرفان په دغه مینی ویل نه جی بالکل تا صحیح ویل دا را تو آیا چې د ریپیرینګ ته کله را دي سبخت ویلې په دې کې سره ډوپلې مکړه دا کنه دا سه اچانک شو کی را دي نه سر دا زموږ ډیر ټایم نه شو کو نو تقریبا دا ما 2007 نه دې کې سٹارټ و غوستو اینه بعد ما بیا خپل سٹارټ کولو نو بس اینه ډیپلوما مې هغه ټایم کې وکړل سیمپل یو این آباد ټول زما ریسرچ روان دی تر نن ورځ پورې این آباد زما ډېر زیات خواهش و چې زما کشر ورور دی مې په هغه باندې ډپلوما وکړم نو بیا ما ولېږو چاینا ته د چاینا ډېر یو مشهور اداره ده جیلون په نیم باندې نو هلته نه هغه باندې ما ډپلوما وکړله آی فون کې دا کار وي د دې دا مین پروسیسر چې دی ډېر خلک داسې وي بیسکس کار کوي مطلب چار جنګ اے سی آڈیو اے سی داسې مسئلې راځي یا کولی شي چې کله مین فالټ راشي په هغه کې د سی پی یو راشي نو بس هغه کې د آرم ټیکنیشین لاسونه ودرېږي دې وجه چې هغه داسې د زړه مثال دی نو هغه بیا دې مرور ما ولېږو په هغه باندې ما لږ ډپلوما وکړله هم په دې سی پی یو باره کې نو الحمدللہ موږ ته اوس دغه سه ټینشن نشته هر رنګه موبایل وي هر قسمه مسئلې بالکل موږ ولا په ګارنټي باندې ټیک کړو خدای راته دا ټول تاسو سره د آی فون سیټ اپ دی جی سر موږ صرف آی فون باندې کار کوو عرفان دا راته وایا چې دا څومره اکوپمنټ تاسو سره پراتی دي دا موږ په لیبرټرو کې دا څه کوي سم لیبرټری دا د موبایل لیبرټری دا دونه سامانونه د کوم ځای نه راغلي دا سر دا موږ راغواړو سپیشل چاینا نه دې د وجې چې لکه آی فون باندې دا عام پرځې دا عام ټولز وغیرہ کار نه کوي د آی فون لپاره سپیشلی دا هیټ ګن دی دې باندې دا مختلف آیسیانې د سیوی چې لکه د ټیمپریچر د ایر د هغې لپاره برابر وي سیس خرابوي نه عام رنګه هیډګن موږ یوز کوو هغه آیسیانې ډیمیج کوي هغې نه علاوه چې کوم دی دا مایکروسکوپ ته دې باندې موږ مایکرو کار کوو داسې کارونه وي چې هغه لکه په نظر نه راځي هغه دې په ذریعه باندې موږ هغه آیسیانې شوې هغه پوینټونه شو ډیمیج هغه موږ ریپیر کوو جی عرفانی دا راته وایي چې تقریبا اوس پورې بسونه شاګردان مستفید شوي اوس په خپل روزګارونه کوي یار سر الحمدلله ډېر شاگردان میں فارغ کری کم سے کم سلور پنجو سو نو بس سیوائی ایگزیکٹ کاؤنٹ رہا تھا پتہ نہیں تھا سر ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا خلق بہ اس ملک پر روزگار کئی الحمدللہ چھ سو کم کم دے دی خ خوشحال دی او بس دعا گان رہا تھا کی خیر فان نہیں تشریف روڑا دل تب قدر منز تا استلق پن پگو تا کما دا و گزم مردان کے مارے او دے پلازینم سے لگا ایم سی پلازا ډېر مشهور ځای دی او د دې بازار د صدر صاحب چې کوم دی ګلجی صاحب هم ناستې تاسو ته بخکاري ګلجی صاحب څنګه حیثیت ته ښه دی الله دې خلره قدر مون تاسو ته بخکاري چې دا ګوره موبایل یو ډېره غټه انډسټري ده او وخت سره به دا نور هم مخکې ځي په دې کې جدد را روان دی دا شي ودرېږي نه نو که چېرته نوي کول سره لږ هم ټایم وي نو هغه راتلی شي او دلته د موبایل حوالې سره
پدې کې تخصص کولی شي عرفاني ندارا ته وایا موبایل خزان له دنیا دا پدې کې به مختلف یي څوک بر سکرین کار کوي څوک بر سافټ ویئر کار کوي څوک په میکانیکل کار کوي همداسې دا بالکل همداسې دا سر موږ سره هر یو کس خپل خپل کار حواله دي کې ځنې داسې دي چې هاوسینګ وغیرہ چینج کول لپاره موږ سره خپل کس ته ګلاس چینجینګ د لپاره خپل دا اوساسو کته شه دي چې کوم دی نو د موبایل هاوسینګ چینج کې دا ډیمیج دي او جی نو تا مرګر چې دې بد سر د دې سپیشلټی کې کنه دې کې په اوور آل ما دا سټپ پر سټپ دې مخ کې زی سر او جی ډیر ښه ډیر ښه د تک دا عرفان ډیر اور هم ناشته بچا سینګه چلې سیات خره خیر چینه کې رسونه وخت یې قدرت وای چینه کې ما یو درې میاشتې تیرې کړې وې دغه یو سلام دغه له درځي وکنه نی ها نی ها ازما وړه دور دنو هغه چاینیز دکې چرایشي وی نی ها مې داسې وی دا په چینه کې سلام کدا دا سلام نو چولې کنه بس باقي خیر دینو نی ها نی ها سینګه سیات خیر دیجی برابر عرفان سره تم کار کې آو جی تا پدې کې ډیپلوما کړې ده او جی ډیپلوما پې کړې ده نیو کول عزیز دا کول غواړي دا شی چیرې دا خوځ دا هم یو انډستری دا خلک بوچر دي کې مخکې لاړ شي او جی دا خو روز تر روز نیو کیږي جی چې کم مزدا کړی ور پسې چې کم نیو ماډل لا شي باغې باندې بس بیا نوې پروسس کو بس تاسو دا کار خو مطلب د زده کړې رواني دي کې هم ځان ماهر دا بس یو سمندر دی جی دي کې بس روان یو مخکې وبږي زو ٹھیک ٹھیک زیات تر دا چې کم مرګري زمو موبایل استعمالي دي کې کم کم فالټ راځي چې غته سره به خلک ډیسکس کوي دي کې خو زیات تر دا سي اکثر بګي ډیپریشن مریض وی راوي بغي چرونې موږ لپاره سټیجر کې راځي بیا او جی نو بس راشي نو بس ټوټه ټوټه را بس روډ دلته نه بیا روغ یو سي وختي پکې یو مرګري خبره کړه وا او هغه وی چې دا د پبجی خره پکې ډیر ګور چې کله و بیرین را بغیر شته دغه خبره ټیک ته جی ځوانان په پبجی کې ډیر په ران ختی دی جی بس نور سکار نشته او جی نو پبجی دا پر خره دا موبایل استعمال آیفون زیات تر استعمال دا کم داره دا سپیسیفیکیشن چې کم سی وي دا استعمال دی وای چې ګیم بته تیز کوي بچا ته چې زموږ په دې سیمه په دې منقطه باندې پښتانه د موبایل څخه د کار د پاره استعمال کنه دا ایز انټرټینمنت د پاره لکه څنګه چې موږ د پبجی خبر وکړه ستا خپل له خیال سره ته د موبایل کار دیګه زیات تر شکم راځي چې پبجی د پاره او کم د سټوډنټانو وغیرہ دي سره کله راځي د کلاسونو وغیرہ د پاره استعمال وي دا چې خلک په خپل بزنسونو وغیرہ هم کوي نن سبا چې کم یوسیز ټول انلاین شوی دی هر یوسیز په موبایل باندې روان دی بس صحیح صحیح ډیر ډیر مې ربانی بچا کنه کامیاب اوسه دا نو مرګري هم ناشتي خطر منو عرفان علی دا ډېر ظالم ظالم گاخان راغلو په دې گیټ باندې یو کس را دن شو یو سات پس وسره بیا ملاو ملاله ک تاریخ چرانه ور کیمرا کې ګوره دا ګوره سوتي سسپنس ته سب پوزیشن دی خیر دی شکر تا تک مریض پروت ته کې سمساله دا دې اصل کې ګلاس ډیمیج دی سر او جی او دې ته ګلاس چینج کو ګلاس هم مات دا ایل سی ڈی گلاس موبایل جوړول دا دی ریپیرینګ دا ایکسپنسیو دی کنه بس زدا کړه غواړي سر زمو خو کم دی سپیشل گلاس کار تا کوم او انډراید کیریو وی آیفون وی سامسنگ وی د چې کم دی اوس گلاس ډیمیج دی اچھا دا په هیټ باندې دا ټیګ دا په هیټ کولا وی کی موبایل بچا دی اور ګورم کو چارج بالکل بالکل کرتے رہے کار دی او سالار ماشوم دا لکه موږ سره یو پروګرام هم کړو طارق صاحب به وام دي دا چار روډ دی بھائی چار روډ اگر لګل اسوات نه دا گلاس ډیمیج دی دا ول ریپیر کړئ جی زموږ دا پروګرام په اخري پیړو کې زبا سسپنس ختم کړم دا خبره دا سالار ماشوم شو نه دا موږ تاسو شیرونه ډالې کړو په خپل پروګرام کې ناغه شیرونه چې هغه د دورا شبي دی خو دیم نن غیر شو دی دکان کې لکه ستاس په مچ تراته مجيب سنگه خیریت دی تاسو خیر شکر الحمدلله خیریت دی سره دا موبایل راغلی که اسره زه خو وسه راغلی ام جی اس ال کې د مخ ورور ولید عرفان بای رور دی ها جی نو ګلجی سه بم ناشته چې مجيب راشو سړی ته سوو نریدا خو بیا کنا مجيب په دمو لړ سر دی زیه لړ سر ام دی او ته سوو ضروری دی ضروری دی وای او د شپې تازه تازه لیکي او موږ ته سوو عرفانا مې دا خپل شاګردان دې منل ته درګه موږ د موجب نه وسو شیرونو بیا وستا دکان نه وزو را دې به لګه دې فراشي قدر مونږ اوس موږ دونه اوچ کلک غپو لګو هغه په دې ماشینو باندې په دې موبایل باندې نو لکشن به دا خبر لګه تر سکونه هم کو پاغه شیرونو باندې او د موجب یو خبر ما ته دا وخرا یاد شو موجب وی چې مقدار نه معیار پکار دې نو د دې شیرونو دا سړي چار سړي تیار دي او ځکه چې د لګه شاعری کړي دا خط توله شاعری کړي دا نو دا وخ په دا شروع کو چې د دې دکانګي نه بالکل دا شي جګوټه غند کې جوړ شو ٹھیک تا مجيبا زبس راځن پسورالا کې مې د سرو ګلونو کر کړې دي ما د خپل وجود په وینو بخول کړې دي
ما که پرچار د خپلواکۍ په لر او بر کړی دی دا وصیت را ته بابا د اشنغر کړی دی هغه ته وایي چې خپل روجې بیا ونیسی چا چې زمونږ په جدای باندې اختر کړی دی هغه ته وایي چې خپل روجې بیا ونیسی چا چې زمونږ په جدای باندې اختر کړی دی ستا د ټوپک پر اسار ډزو مې پروا هم نه وه خو تا گزار د خپل ژبې په خنجر کړی دی ما که جواب ستا د هر لفظ په زیر او زور کړی دی خو تا هم سوال بیخي د عقل نه بهر کړی دی وایي زما نیازبینې د دوران جبر ځپلی یمه ستا د ښایست کور ته په ژوند پسې راغلی یمه لکه د لمر که ماښامي کې پرېوتلی یمه لکه د لمر هسې له سره راختلی یمه ته راته وایه تا له دې ژوندونه څه زده کړي زه یې په یو مخ او په بل باندې وخلی یمه زما غربت زما د لوړ شخصیت لار نیولې ګنینو زه ګورې ښاغلو کې ښاغلی یمه او مخونه سپین لکه سپوږمۍ زړونه یې تور ته بخي دا زه په کمو کمو خلکو اوړېدلی یمه دا زه په کمو کمو خلکو اوړېدلی یمه ډېر ښه عرفانه موبایل بوله ټیکې ګورې پیسې ته وایي اصل کې چې څوک اوس موبایل دي ته پته ده چې عرفان به دی اوځې نو ما به زه خلک رنګ وکړي زمونږ دا موبایل به لږ ورکړه نو خو بیا بیخي په نیمه یي 50% وده پرېږدي بهرحال قدرمنو پښتانه دي داسې دوی چې تا سره په یو تالی کېني بیا به دې سر تا سره په طریقې ګرځي صاحب د پښتنو دا وینه ده داسې دا د ښکلي درستخان ډېر خواږه خلک دي قدرمنو دا ښکلي ځوانان دا روزګار کوي موږ هم تاسو ته کېښود هغه ټول ملګري چې چا سره هم وخت وي نو کار ضرور زده کوي یو هنر ضرور زده کوي ځکه چې دا هنر به تاسو په یو داسې ځای باندې اتري چې هلته کې به خودداري ستاسو استقبال کوي ډېره ډېره مننه ډېر شکریه.